چراغ دیو کاری چې کولو دغه مدرسه جوړه ناکامورا ناکامورا دغه مدرسه جوړه کړه دا وګوره خاطه مدرسه دغه مدرسه جوړه کړې ده ډیره یو غټه د چا جوړه کړې ده دغه ناکامورا جاپانی راغلی ډیر کار یې کړی تقریبا په لکونو جریبه دغه ځمکه یې خړوبه کړله اوبه یې کړل دغه دشت پکې دغه ډاګونه یې آباد کړل د سیند راځي کړې پټیو دپاره هغه اوبه چې مطلب پټیو بند لرلې هغه ټول اوبه باندې خړو دغه مثال دغه پچګو کو دغه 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 ګوره دغه سیند راځي کړې دیتل ګوره دغه سیند یې جګ کړې اوس دغه لکاو جری به ازمکه په دی باندې خوبی او بکیږي لګا صحیح ماشاء الله ډیر کار قیمتي کار یې کړای ګان ډیر خدمتي کار یې کړ واقعا دخل بند ډیر خوشحالي ګنا ډیر خوشاله کو بس هغه د دښمنانو لخوا وژل جمهوریت کې و او ټول افغانان واپ دي خفاو خفاو به ګان داري مورینی وا ټول افغانان په خفاو بس چا و شو بالکل هغه ډیر ویډیو غانې مونږه کتلې وې کنه هغه ډیر مشهور شو او دغه نه نمائنده دی ویلو کې ډیر ګرځي دو په دې ډیر تیږي میږي وې سره وې بالکل د څه خپل بیا چرته پدې کوم ته زیات خدمت یو کړل دا رښتینی خدمت یو کړل بالکل زوالات داسې مشران هر وخت پیدا کوي چې خدمت کې علاقې له وطن لکلي رور افغانستان کو ٹور اوف کرے رہے بہ تا سے پما ڈیر خوگ لگی کی تو مگر تستا کرے نور ول فارے درے نور ول فارے بازا دیر خست دے دے دیر یو درام خلق دی صحیح دے دے سم مشهور دی داری پنیر شودی کوچ حکو دی دیر مشهور واو واو پیور خوراک کنا پیور خوراک کنا دی ماشاءاللہ اغه سکڑک واو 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 ساگ سکڑک نور دیر مشهور پیاسا ویو ها نیوز کې هغه د پروګرامر نوم چې دی هغه وایي چې زه راغلی یم هغه د جیو نیوز کوم هغه دی کارمند ډیر مشهور دی هغه وایي چې د دغې ساخې سابو سکړک مزه والله د دنیا کې مې دغسې مزه لیدلې دا د غرونو خلک دي که نه ښایست دی پکې ښایست دی ډېر ښایست دی پخې بالکل خو خوند مزه یو په درې څه کې چې یو په لسه عدن دا به کله خورو دا خوراکونه نن به خورو نن به خورو کاشې په نه شي خوړې څه دا څه خلا ډېر دي ورځې شته دا نه شروعات دی عزیز څومره ورځې به دل زمګه دا څنګه بعد چې کوم ورځې اضافه شو په دې کې راځي خامخا پاتې او پاتې وای چې وای پاتې او پاتې وای ان شاء الله موږ چې کال تیر وو او د اګریمنت وین زو کال ته کول ډیر مزه وو دلته وقار کو خار بو خار بو خار به ان شاء الله کو یو شف خانم دغه ته جوړه یو شف خانم ان شاء الله جوړه مسی مانو باندې خدمت کو ان شاء الله تو کی ټاکاری بم کو غب شپ بم لګو زګه چې لار دا غنه خانغه به عزیز خوان بتیالو دی لارې نام او دی چکر نام ان شاء الله دا وی یادګار دی ها ډیر خسته خسته منظري منظري دی ها هغه ته به کدی کی ګو ویډیوګانی به جوړو دا منظري په دایلي دل کو تمو ها د خپل اب خو ان شاء الله د خپل اب خو صحیح صحیح ڈیر زبردست ڈیر پندوری اوبا دا دارا گورا دا خیش